باجی بی زله بزه په گرمه کې کلی ته درزم. شهزادګۍ زه خو یم کلینک په کلی کې وباسه، څومره ښه به وي. شهزادی سبا صحیح وي، هلته به زموږ د نظر لاندې به وي او د مسافرې تکلیف نه هم بچ وي. دی زله چې زه کلی ته راشم نو د اسپتال پروګرام به هم جوړ کړم. ښه شهزادی، د خدای په امان، موږ اوس ځو، تو ستا انتظار به کوو. ٹھیک شوا، ځان خیال ساته. ها اللہ خوشحال دنیا دا دنیا کی نو رونگے پاگل آشتا دے بالکل ماغی چې د چا ما انتظار کولو، ته خو زما د خوبونو شهزاده یې، ما خو د کلونو نه ستا انتظار کولو. زما د خوبونو شهزاده، نن ماته میلاو شو، نن ماته میلاو شو زما د خوبونو شهزاده. زما په خیال ستام زما په شان چرته پیچ دی لره نه. اے خټینی، ډاکټر صاحب نه تا ټلیفون وکړه، زما د نیک ټیم دی وسره. ہیلو، ڈاکٹر صاحب مریض راغلے دے خدارا ستو میں زی تاسو خدارا تو وایا چستا بیماری سدا او د کله نه دا کله نا کله زما یاداش لاړشی خو چې بیا چری د پسر گزار اخرم نو زما یاداش بیا واپس راشی. تا خو معمولی بیماری دا، تارا تو وایا چې نور سے بیماری دا. معمولی نا، ډیر غټه بیماری دا. او چې کله پما دوره راشي نو جمعتونه جوړو ما، غریبانانو کې پیسې تقسیمو ما، ته غریبو جنکو و دونه کوما، او پته نشته چې نور څه سکوما. دا خو ډیره ښه خبره ده. دا ښه خبره نه ده. ولی دا څه خو به زه فکر شم، ما نه به خپل ټول مال حال لاړ شي. ها ها ها، زه ستا په خبره پوه شوم، ته فکر مه کوه، ته به یو هفته پس بالکل ټیک شي. په ژوند کې پړو میزل زما په خبره څوک پوه شو؟ اسې ته ډیره ښه. ما دې ویفتي دوايي ولیکلا، یو هفته پس ته بیا چیک اپ لراشه. ته دا هفته خبره کې زما خو زړه غواړي چې زه روزانه زم راځم. ولې نه راځه کنه، تا خو ستا خپل کلینک دی. خدا ډاکټر صاحب، دا خدای په امان، زه امتحاب خان چې زوم.